سلام ستړي مشهید و مهم اقتصادي خبرونو ته خراغلاست. لمړی دا چې ایرانی چرواکی وایي افغانستان سره د هند مرسته شوی غنم و مو جوپا چا بهر ته رسیدلې، او بل دا چې کرنې وزارت وایي ساکل به په هرات کې د انځر حاصلات 8000 ټنو ته ورسیږي. د ایران د سیستان بلوچستان د بندرونو عمومي رئیس بهروز اقی وایي چې افغانستان سره د هند مرسته شوی غنم و مو جوپا چا بهر بندر ته رسیدلې ده، او ډر ژر به د مالک بندر له لارې افغانستان ته واستول شي. نوموړی زیاته کړې د هند له لورې دغه بندر ته رسېدلې و کښتۍ 325 کنټینرونه لري. د قی په وینا دا د هغو 15000 ټنو غنمو برخه ده چې هند یې له افغانستان سره د مرستې ژمنه کړې وه. او بل خبر ده چې کرنې وزارت وایي چې ساکل به په هرات کې د انځر حاصلات 8000 ټنو ته ورسیږي. د یاد وزارت د هرات د کرنې ریاست په حواله راپور ورکړی ده چې ساکل به په دغه ولایت کې پر 320 هکټر ځمکه باندې د انځر د جوړو شویو باغونو حاصلاتو کې په موړ زیاتوالی راشي. د هرات د کرنې ریاست د باغدارۍ عمومي مدیر شکر الله امینی ویلي چې ساکل به په دغه ولایت کې د انځر میوې حاصلات د تېرو کلونو په پرتله ښه وي، او د دوی د څېړنې له مخې به 8000 ټنو ته ورسیږي. ریدون کلمات مونه نه تربیه خې چاره.